د هلمند سیند په اړه طالبانو ته د ایران تازه او مهم خبر درایي. د هلمند سیند په اړه ته ایران تازه کومې خبرې او څرګندونې کړي جزئیات یې ویډیو کې وګوره او چینل سبسکرایب کړئ. سلام ستړي مشئ د سټار پریس چینل محترمو لیدونکو، وخت مو بخیر. په بکړی تازه خو ډېر زیات مهم خبر ته ایران وایي له قانوني لارو کار اخلو څو د هلمند سیند له اوبو خپل حق ترلاسه کړو. د ایران د انرژۍ وزیر وایي ایران د هلمند له د اوبو له حق څخه د مناسب استفادې لپاره له قانوني ابزارو کار اخلي. د ایراني رسنیو د راپورونو له مخې علي اکبر مهرابیان دغه څرګندونې پرون په یوه کانفرانس کې د یوې پوښتنې په ځواب کې کړې دي. مهرابیان ویلي د هلمند د اوبو د حق په اړه د 1450 لمریز کال تړون یوه نړیواله معاهده ده چې عملي کول یې اختیاري نه دي. د ده په وینا تهران د دغه تړون د عملي کېدو موضوع څاري، او په وینا ایران ته د طالبانو یو هیئت د خپل سفر پر مهال د دې تړون د عملي کولو ژمنه کړې ده. د افغانستان او ایران د هلمند سیند د اوبو د حق پر سر د دې په 1450 لمریز کال کې یوه هوکړه لیک لاسلیک کړه چې پر بنسټ یې ایران حق لري چې هر کال له هلمند 1500 میلیونه متره مکعب اوبه ترلاسه کړي. په وروستیو کې ایران په وار وار ویلي چې د هلمند سیند له اوبو پر حق نه ورکول کېږي، خو طالبانو ویلي چې د دغه اوبو سطحه د وچکالیو له کبله ټیټه شوې او په افغانستان کې هم کافي استفاده نه ورڅخه کېږي. د ایران د انرژۍ وزیر ویلي وروستیو عرضه او رختونو ته په پام سره د هلمند د اوبو د حق موضوع تعقیبول د دغه وزارت په لومړیتوبونو کې راځي.